أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا سورة بني إسرائيل 106 نمبر آیات په دې 106 نمبر آیات کې هم ترغیب دی قرآن ته او د قرآن شان او عظمت لوی او د هغې انداز بیانول دي او دغه مخکینی آیات چې وبالحق انزلناه بالحق نزل دغه سره تعلق دی نو ترغیب شو قرآن ته چې کوم قرآن تاسو ته الله تعالی نازل کړی دی کوم صفاتونه معرک دي هغې نه ځینې صفاتونه دا دي الله تعالی وایي قرآنا او موږ نازل کړی دی قرآن فرقناه من حصې کړی دی په حصو کې هم تقسیم کړی دی لتقرأه على الناس على مكث دې دپاره چې ته ولولې دا قرآن په خلکو باندې په اسانۍ سره ونزلناه تنزیلا موږ نازل کړی دا قرآن په نازلولو سره نزلناه موږ نازل کړی دی لږ لږ تنزیلا په لږ لږ نازلولو سره نو دې کې د قرآن یو جدا امتیازي صفتونه پکې ذکر شو یو دا دی چې قرآن موږ حصې کړی دی لکه دا کم آیاتونه چې تاسو یې نه دا حصې دي د دې سورتونو چې راواخلې هغه ځان له حصې دي سپارې ځان له حصې دي په حصو کې تقسیم شوی دی او داسې سراسر روان یو تقریر او بیان نه دی ځکه سراسر یو تقریر بیان زده کول دا ګراني بیانول هم ګراني او زده کول هم ګراني لیکن کله چې په حصو کې تقسیم شي نو بیا لږه لږه حصه زده کول یو موضوع زده کول دا اسانېږي او په ویلو کې ما اسانه په زده کولو کې ما اسانه نو الله تعالی د قرآن موږ حصې کو په آیاتونو کې تقسیم کو په سورتونو کې تقسیم کو په سپارو کې تقسیم کو لتقرأه على الناس على مكث دې دپاره ته ولولې د قرآن په خلکو باندې په اسانۍ سره شي خلکو ته بیانول اسان شي ونزلناه تنزیلا موږ لږ لږ نازل کړی دی په لږ لږ نازلولو سره نو دی بل کمال شو قرآن تقریبا په 30 کاله کې مکمل شوی دی نو دا لږ لږ ځکه نازل شو چې کله څه حادثه واقعه براله د هغې مطابق صورت او د هغې مطابق احکام به نازل شو آیاتونه نو په هغې باندې به پوهېدل هم اسان او هغه به زده کول هم اسان د موقع سره به مناسبت و نو دا پکې یو بله فایده شوله که فرض که دا به یو ځل باندې نازل شوی وي د خاصو واقعاتو سره تعلقات نه وي نو بیا به د دې زده کول او په دغه حالاتو باندې پټ کول دا ځان له یو مستقل پن ګرانه وه نو د قرآن بل صفت دا ده چې د الله تعالی لږ لږ نازل کو دې دپاره چې به 30 کاله کې څومره واقعات راغلي د هغې واقعاتو سره په مناسبت سره حصې راغلي نو خلک په دې مسله باندې صحیح پوه شو زده کول یې اسان شو قل آمنوا به او لا تؤمنوا ان الذين اوتوا العلم من قبله اذا يتلى عليهم يخرون للاذقان سجدا قل ورته وایه ای پیغمبره آمنو به که تاسو ایمان راوړئ په دې قرآن باندې او لا تؤمنو یې به نه راوړئ یعنې ستاسو خپله خوښه ده تاسو په راوړلو نه راوړلو باندې څه ورانې نه کېږي څه زیاتې کمې پکې نه جوړېږي ستاسو خپله مجبوري ده خپل ضرورت هم دی ځکه چې یقینا هغه کسان چې ورکړی شوی دی علم من قبله مخکې د دې نه قرآن نه مخکې چې کوم خلکو آسماني کتابونو علم حاصل کړی و تورات انجیل زبور والا کوم عالمان او حافظان چې اذا یتلى علیهم هر کله چې به تلاوت شو په هغې باندې دا قرآنی آیاتونه یخرون هغې به پرېوتل للاذقان په زنو باندې سجدان په سجدې سره د دې مطلب دا دی که تاسو باغیان شئ او نه منئ نو کوم چې عالم آسماني کتابونو حق پرست عالمان دي هغوی خو مني الله تعالی باره کې به وروسته مخکې مضمون تر شوی دی چې الله تعالی زموږ تاسو منځ کې ګواه کافي دی قل کفا بالله شهیدا بیني وبینکم او دویم هغه عالمان چې د آسماني کتابونه باندې پوهېږي هغوی چې کله آیاتونه واوري نو په سجده باندې پرېوځي ځکه په خبره باندې پوهېږي آسماني آیاتونه پېژني احکام پېژني پاتې شو تاسو چې بالکل په هېڅ نه پوهېږئ او نه منئ نو خپله خوښه هم که ایمان راوړئ که نه راوړئ کوم چې قیمتي خلک دي هغې سیم راوړي او هغه په دې باندې یقین کوي نو دا داسې ووایه چې دا آیات هم کافرانو دپاره زجر دی چې راوړئ او که نه راوړئ زجر شو رټل دي او دویم دا ده چې دا د قرآن په اثبات باندې دلیل نقلی ذکر کیږي د مخکینی علماء احوال ذکر کیږي چې ګور هغه به یقیني ایمان راوړي او هغه چې کوم دین سجدي لګي په هغه ټیم کې نو دا دلیل نقلی ده چې قرآن صحیح کتاب دی ځکه مخکینی عالمان په دې باندې پوهېږي نو یو دلیل نقلی شو د قرآن په حقانیت باندې
او دویم زجر شو دغه خلکو لپاره چې تش ضد نیولې دی ایمان پې نه راوړي. ویقولون دوی وایي سبحان ربنا پاکي د رب زمونږ لره ان کان وعد ربنا لمفعولا یقینا وعده د رب زمونږ لمفعولا خامخه کېدلو والا ده یا زمونږ وعده د رب زمونږ لمفعولا خامخه کېدونکې ده. د دې ځین کې په آسماني کتابونو کې د قرآن او د نبی علیه السلام کمی پیشنګویانې وي د هغې نه تعبیر په وعدې سره وکړو دغې علما چې ګویا دغه پیشنګویانې د الله تعالی وعدې وي چې آخري پیغمبر به راځي داسې داسې علامات به یې داسې کتاب ورته نازلېږي هغه وعده د الله تعالی رښتونې ده هغه کېدلو والا ده بس وشول هغه پیغمبر راورسېد هغه کتاب نازل شو. ويخرون للاذقان او دی پریوزي په زنو باندې زنو نه مراد سجده ده سجده کول چې ګویا دوی دومره عاجزي کوي چې زن یې ځمکې ته ورسېږي. یبکون دوی جاړي ويزيدهم خشوعا او زیاتوي د قرآن د هغوی دپاره عاجزي نور هم پکې عاجزي سیوا شي د الله تعالی یره عاجزي پکې سیوا شي. نو د معاشرې اهم خلک چې کوم دی هغه حق پرست علما دي چې کله هغوی قایل دي نو که تاسو ایمان راوړئ که نه راوړئ خپله خوښه شوله نو دا دلیل نقلی شو او د مخکیني اهل کتابو حق پرست علماو احوال پکې ذکر شو. قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعو فله الاسماء الحسنى ورته ووایه که تاسو رابلئ الله تعالی لره په نوم د الله سره او ادعوا الرحمن یا رابلئ الله لره په نوم د رحمان سره ايما تدعو بکم نومې چې رابلئ فله الاسماء الحسنى د دغې الله تعالی دپاره نومونه دي ښه. د دې حاصل دا دی د دې زیات وضاحت د شان نزول نه معلومیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به همیشه د پاره د توحید دعوت ورکاو او د شرک مذمت به بیاناو. یو پیاری نبی علیہ السلام به دعا کوله نو دعا کې ویل چې یا رحمان یا الله یا رحمان. کافرانو ویل دا وګوره موږ د ډیرو خدایانو نه منې کوي ځان له دوه خدایانو قایل یو د الله قایل دی بل د رحمان قایل نو دا ښکاره شرک دی او دا ناجایز ده وایي موږ ته یو شان دی وایي ځان له بل شان ته کوي. د هغې په رد کې دا جواب آیات نازل شو چې تاسو دغه یو الله تعالی دی که بله بس د الله تعالی سره رابلئ هم جایز ده که به نوم د رحمان سره رابلئ هم جایز ده او یوازې دغه نو د الله تعالی دپاره نور هم ښایسته ښایسته نومونه شته دی ننان مې نومونه لري صفتي نومونه چې به کوم نوم سره رابلئ دا د یو ذات نومونه دي صفتي نومونه دي په دې کې شرک نه راځي چې قباحت نشته. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا او تب ډیر مبزوره کوا بسوالاتک مصفل پر موږ ډیر په زور باندې موایا امې ډیر پر رو باندې وایا ولا تخافت بها امې ډیر پر رو باندې وایا دلره وابتغي ولټه وبین ذلك سبیل دې دوړ بمنس کی د تیز आवाज او د پټ आवाज بمنس کی درمیانه انداز چې کوم دی هغه ځان ولټه په انداز باندې وایا. دا چې کوم دی جهري منځونه لپاره کې د خفي منځونه لپاره نه دی پټ منځونه بس په پټه باندې دي یعنی مسبخین او مازیګر کې دې بحث نشته. جهري منځونو کې بحث دی چې کله جهري منځونه تاسو کوي ډیر په زور باندې هم نه او بیخي په پټه باندې هم درمیانه انداز باندې. او درمیانه انداز چې کوم دی چې سړی امام یې نجم دومره انداز باندې قرات کوي چې مقتدیان یې واوري بس خوش علاقه خلکو خبرولو ته ضرورت نشته. او دا چې امام نه ځان لمز کوي تهجد مونږ کوي ځان لمز کوي د ماقام مونږ د مسبتان د سحر دی نو بیا کیفیت دا چې دومره قرات چې بزان له خپل باندې بیرته اوري د درمیانه انداز دی نو دا به څه شي په شریعت باندې بس صحیح عمل وشي. اوس د دې په مخالفت کې چې کله ته आवाज جهري منځونه کې دومره پټ کې چې مقتدیان نه اوري په خپل باندې نه اوري نو دا خو هغه شریعت باندې عمل ونه شو دا هم نقصان وشو. دومره د आवाज تیز کړی دی چې خو شکلی ما اوري لکه موجوده زمانه کې د لوډ سپیکر استعمال واخله نو دا صورت کې چې کوم دی نو تا انتها وکړه ځکه چې د لوډ سپیکر مکبر الصوت د دې نه پورته आवाज په بل شي شته دی نو تا په دام استعمال کړه نو کوم حتی دې خبره ورسوله نو دا د آیت صریح خلاف راځي چې ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها مو دومره په زور هم نه چې علاقي خبره او د مقتدیان د आवाज وړاندې لاړو دومره په پټ هم نه چې مقتدیان هم نه اوري د آیاتو خلاف شو. لہذا قرات اصول هم دغه چې بس مقتدیان پر رسول بس چې کله جمع منځونه خبره او دغه درمیانه انداز دی نو بده کې یو جهري منځونه شامل دي د تفسیر مال په قران تحقیق مطابق دیم مګر تهجد موږ په کې هم شامل دي
تهجد مونځ کې کوم چې ترمذی شریف روایت دي تفسیر مظاهر نقل کړي دي چې پیاري نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسجد نبی ته راغی چې وی کتل نو عمر فاروق رضی الله عنه یو ځکه په تهجد باندې ولاړ دی په زور باندې قرات کوي بل پټ کې چې پام وکړو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ولاړ لغم قرات کوي خو به پټ لګیا نبی علیہ السلام د ابو بکر صدیق رضی الله عنه قال ورکه د منځره پاره کې دونه بعد ورته ویل چې تر خپل قرات ډیر پټه باندې کې به پته نه لګي هغه ورته ویل چې بس سما خیال دا د ذکر ذات تر قرات او ما هغه ذاتی او نبی علیہ السلام ته ویل قرات د لوګ تیز کما موري تیز او بیا د عمر فاروق رضی الله عنه قال ورکه ته وی تر आवाज ډیر زیات تیز دی ډیر اوچت आवाज دی دا ولي هغه ورته ویل یاره بس دوه وجې دي جو به دا خبره وړه کې نیول چې دا خوب رانه وتختی او دویم دا چې شیطانان په ځغلو چې شیطانان په خواران شي هغه ورته ویل आवाज لګ معمولی ښکته کا درمیانه انداز تراش دغه نه معلومیږي دا چې تهجد مونځ هم بده کې شامل دی دا شو د مازه حاصل کم چې حق ورس خلک یو بدین باندې پويږي اگر که داغه جماعتونو هم درغړ جوړغړ مقتدیان بس ولاړ لیکن چې کله جای منځونه هغه کوي د امام د قرات ورسره سپور د نرسي نو دیم کس په کې ولاړ الله اکبر وای یا د سی وشي چې هغه جماعت د پار اندرنه ډیګون استعمالي هغه ټیک ته بهر د आवाज نرسي مقتدیان ترسي دویمه خبره دا ده چې د اذان او د اقامت مسله اواز اذان او اقامت څخه پکاري د مانځ سره متعلق مسلې دي نو اذان په هغه زمانہ کې بل سپیکر کې په مناره کې کېده مناره کې د مناره د لپاره استعمال د اواز لري راځي نو معلومه ده چې ولې اذان کیفیت دا د څومره تیز خلکو ته ورسیږي یوازې دا نه چې د جمع منظور ته جمع والا ته ورسیږي چې کم خلک جمع دراغلي دغه ته نه خوش علاقه ته ورسیږي د منارو قائم مقام دی وخت نو سپیکر استعمالي کې ټیک دی لیکن بیا اقامت تراش اقامت چې کوم دی هم دغه موږ کوونکو د پاره د کوم سپونه کې ولاړ نو که سپونه د دغه اقامت والا کس اواز د رسیدو خو ډیره خلک نه رسیدو هغه د پاره د ډیګ استعمال ولې چې شاته आवाज ورسیږي سپونه ته خلکو ته پته ولګي چې اقامت شروع دی لیکن دغه اقامت چرته په سپیکر کې نه دی شوی په مناره کې نه دی شوی چې اقامت په مناره کې نه دی شوی د کاره معلومه د علاقې د پاره نه دی د مسکونکو د پاره دی نو چې کله په هغه زمانہ کې د پاره مناره نه استعمال شوی نو د مسکونکو د پاره شو نو د دې وجنه دغه کس چې کله اقامت کوي او د خلکو ته د سیاوات راځي ټیک ته کنه راسيږي ډیګ د استعمال کی لیکن د سپیکر استعمال پکې په هیڅ صورت باندې راغلی کم خلک مستقیل دا کار کوي او باغې باندې پابندي کوي او د خپل مسلې په خپل تاسو کې چې شریعت ثابت ته ثابت نه او چې کله شریعت کې ثابت نه ده نو صحو کوي دی هغه مسعود په خپل ځان معلومات کوي وابتغي بين ذلك سبيلا ورد ودي پمنس کې الله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك او ته وایي پیغمبر چې ټول صفاتونه د خدای توب خاص الله لره دي حق الله لم يتخذ چې نه دني ولې ولدا ایس اولاد لکه څنګه د کافرانو خیال د سینه ده ولم يكن له شريك في الملك او نشته دی الله تعالی سره شریک په بادشاہي ولم يكن له ولي من الذل او نشته دی الله تعالی سره ولي ملګری من الذل وكبره او لوی بیان او الله تعالی تکبیر په لوی بیان ورسره دا آیات چې کوم دی د آیات د عظمت او د عزت ویل کی دا د دې آیات متعلق ترمذی شریف کې یو روایت ده سي ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی عليه السلام سره بهر وته یو کس نومونه د جډیر په بد حال باندې ناسو نبی عليه السلام ورته ته ما ډېر بد حالات دي دا ولي دی وجه سره هغه ورته دوه وجه یو څه غربت ته بل بیماری نو نبی عليه السلام ته دعا وکړه او دعا کې دا چې اني توکلت على الحي الذي لا يموت اداګه نور څه دا آیت ته وایي وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولا وظيفه مستقله کوا دا پر دمه اخره پوری دا کما چې صدا حالت باندې دره بدلای خامخه بدلای نبی عليه السلام ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې څو وخت بعد زپا غزه باندې ورلم د غسړي حالات ډیر خو هغه شن بیماری حالت هم نو هغه څنګه کې غربت بیا هم او را دی دای هر د هم ویل چې وس دغه اعظم پابندۍ سره ول د بني عبد المطلب په خاندان کې بدا د اصول چې کوم ماشوم به خبرې زده کول زده کړي او اولنۍ خبرې به کول دا غي به کوشش دا وجب اول ځل لاغي د خپل باندې د آیات جاری شي وقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك اخره